Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. What a khabar apda che police pe job ke dil zyada stress the. O aga stress management da para for developed countries ke baqaida das in the sports ya the refreshment laziman intizam ki. No ase hum zwai ma che har yu insan la pakar de che aga एक्सरसाइज करी पर गेम्स के साली दख सराबा सेहतमंद रुझानात पर सोसाइटी की हमराजी वो भी आद पुलिस द पारा द स्पोर्ट्स डे ज्याद ज़रूरत थे जगह चे दख जॉब नेचर स्ट्रेस थे दुनिया के द पुलिस अफसरान मुख्तलिफ किस्म था स्ट्रेस रिलेटेड बीमारियानों की मुबतला थी دوی د صحت په لړ کې زویم چې دا یو ناګزیر اکټیویټي وه چې دا وشته دې نه علاوه په فورس کې دننه د سپیرټ ډیکور ضرورت وي چې فورس کې یووالی راشي یوه ضلع ده یا یو یونټ دی یو آپریشنل ارګنایزیشن دی هغه کې د یووالي دپاره هم د سپورټس د داسې مقابلو په وجه باندې دا سپیرټ راځي سپیرټ ډیکور راځي په دې وجې نه مونږ دا ضروري وګڼله چې موږ په خپل کیژن کې داسې یو سپورټس مقابلې وخت په وخت ارګنایز کړو. سره یو پوښتنه مې دا ده چې ملکنډ کې ټول اختیار پولیس ته خبرونه کوي زمونږ سې ټول فورس ځوانان تقریبا واپس کېږي د امن او امان او د دې په حواله رسول ماشاءالله ډېر ښه روان دی امن او امان صورتحال د ملکنډ ډیویژن کال په کال د بهترۍ طرف ته روان دی او خاص کر اوس په دې وخت کې چې فورسز نه صرف دا چې ترانزیشن وشو بلکې زموږ په ایسټرن بارډر باندې چې کوم تناو دی د هغه د وجې نه پولیس فورس 100% ریسپانسبلټي قبول کړې ده او ماشاءالله زه وایم چې دا چیلنج ملاکنډ پولیس قبول کړې دی. زه په دې سلسله کې تېرو ورځو ملاکنډ تر چتراله پورې لاړم لوور دیر اپر دیر شانگلا بونیر سوات دا هر ځای پولیس مکمل انشاءالله تیار دی او موږ په افنسیو باندې یو پرون نابل ورځ هم لوور دیر پولیس زه وایم چې د دهشتګردۍ په لړ کې یو ډېر اهم مفروض نیولی دی او زموږ سی ټی ډي هم تیاره ده انشاءالله تعالی چې موږ به دا خپل زموږتیا دی په ښه طریقه سره پر لیره روان دی سرکمسیه کې راځي ملاکنډ د ټول پاکستان نو خصوصا پات او څنګه دی دا هغه ته ستاسو پیغام سمو دا پیغام دی چې ملاکنډ ډیویژن کې امن مکمل بحال دی د سړکونو انفراستراکچر هم امپروو کیږي لواری ټنل هم کولاو دی نو زه خو په ټولو ته دا وایم چې ملاکنډ د کتو ځای دی او لازمن راشي. تھینک یو.